جبو مانځلې ورځ ده نو سمات ګل لیکلې مې کړي دي هغه به ورته ووایم څه کوم نورې ژبې زه خپل پښتو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم نامه د اتلانو به زه د توریالو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم ما ته ډېره ګرانه ده او دغه د پښتو ژبه دا د شاه زلمو ژبه دا مې د بابا او د بیبي هم د پپو ژبه او دا د ګلالو ژبه نو دا د آدم خان ژبه او دا به د ترخو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم خیرې کړه پردی ژبې یاد کړه مورنۍ ژبه ډېره پخوانۍ ژبه خپل تاریخ وګوره نه ده دا که اوسنۍ ژبه او نه دا پیریانۍ ژبه نو زه به مېړنې ګټم او جذبې د مېړنو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم ناز کوم په خپله ژبه ښکلې مې پښتو چې ده سرونه د نغمو چې ده اوس دا یې زر شاده بیا د سیالو چې ده د غم او خوشحالو چې ده نو ژبه د شعرونو د غزلو د ټپو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم څه کومه نورې ژبې زه خپله پښتو ګټم پټکې به د جرګو ګټم پټکې به د جرګو ګټم مننه وخت نالم مېلمانو پاتې